أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا، اے اولاد یعقوب علیہ السلام یاد کے، نعمتی التی نعمت زما اغا، یاد المطلب شکر ادا کے، انعمت علیکم چما انعام کرے دے پتا سبان دے، و اوفو بعہدی او پورا کوے تاسو لوز زمام، زما احکام پورا کے مطلب اوف بعہدکم زبا پورا کما اغا لوز استاسو، تاسو لب جنت تر کما تاسو تب بخنو کم، و ایایا فرحبون او خاص زمانہ یرو کے یرا داد چ دما احکام منے، و آمنو او ایمان روڑے، بما انزلتو پا آغا کتاب باندیم چه ما نازل کردیم، مصدقا لما معکم رشتینی کون که دید آغا کتابونو چه تاوسر دیم، ولا تکونو اول کافرم به او مکی گه اول انکار کون کی ددینام، ولا تشترو او ماخلے بے آیاتی پا آیاتونو زما باندے ثمنن قلیلا قیمت لگ، و ایایا فتقون او خاص زمانو یری گے یرداد چید حرامو نزانو ساتے، ولا تلبسو الحق بالباطل او ما گڑوٹ کوے حق پا سبب دا باطل سرام، و تکتم الحق او ما پٹوے حق لرا، و انتم او تاسو تعلمون خپوئے چدا گناہ دے، و اقیم الصلاة او پابندی کوے دمانزم، و آت الزکاة او ورکوے زکاة، ورکعو مع الراکعین او روکو کوے سرد روکو کون کنام، اتأمرون الناس آیا حکم کوی تاسو خلقو تا، بالبر پنی کے سرا، و تنسونا او یروی تاسو انفسکم خپل زانونا، و انتم او حال دادے چه تاسو تتلون الكتاب الول کتاب و اے کتاب، افلا تعقلون آیا اقل نلر تاسو، واستعینو او امداد حاصل کے دالا پاک، بسوبری بسبر کولو، وصولا او پموند کولو سرام، منزون کوئے او صبر کوئے چھے اللہ مو امدادو کی، و انہا لکبیرتن او یقینن دا کار خامخا گراندے، الا علی الخاشعین مگر ند گران پاجزی کون کو باندیم، الذین داغ کسان دی یظنون چی یقین کیم، انہم ملاقوم چی بے شکا دی بمخامخ کی گی ربهم دخبل افسرا، و انہم الیہ راجعون او یقینن دی خاص اغتا ورگرزی دن کی دیم، یا بنی اسرائیل اذکروم اے اولاد یعقوب علیہ السلام یاد کے، مطلب شکر ادا کے، نعمتی اللتی انعمت علیکم د نعمت زما اغا چما انعام کرے دے پتا سبان دے، و انی فضلتکم او یقینن ما غروالے در کرے دے تاسلا علی العالمین پٹول لمبان دے، واتقو او اویری گے تاسو یومن دا زاب دا غروزنا، لا تجزیم چه بدلن شور کولے نفسن اس یوتن عن نفسن بلتن تا شیئن یو زرا دی اسی زم،
ولا يقبلوا او نبا قبليگي منها د دغ نفس نا یعنی د دغ گونانگار نا د دغ مشرک نا شفاعت سفارش کولم ولا يؤخذ منها او نبا اغستی کیگی د اغنا عدل سبدلا د معلوم ولا هم ينصرون او نبدی سرا امداد کے دیشی واذ نجیناکم او کم وقت چ بچکڑے منگا تاسو من آل فرعون د فرعون یانونا یسومونکم در رسول تاسو تام سوء العذاب بد عذابنا یذبحون ابناءکم اغداو چی علالول بیستاسو زامن ویستحیون نساءکم او جوانده بی پری خودی اغزنان استاسو بیزته دپارا وفی ذالکم او پدی کارکی چی اللہ تاسو د فرعون نخلاص کلی بلا ان دا اینام و احسانو من ربکم د طرفا د رب استاسو نا عزویم دیر لوی و اذ فرقنا او کم وقت اللہ وی چه اوچو منگا بکم البحر استاسو د بچکولو د پارا دریاب فانجیناکم نو بچکل منگا تاسو و اغرقنا او غرکل اللہ وی منگا او بوکی آل فرعون فرعونیان و انتم تنظرون او تاسو اغیت کتلم و اذ وعدنا موسی او کم وقت چه وعده وکړه مونږه موسی علیه السلام سره 40 د سلویختو لیله شپو ثم اتخذتم العجل بیا اونیو تاسو سخې په خدای سره من بعده رستو دتلو د موسی علیه السلام نا و انتم ظالمون او تاسو ظلم کوونکی وې ثم عفونا عنكم بیا ما فیوکڑا منگا تاسو تا من بعد ذالکا رستو د دینا دازک چه توبه موبا سلنو اللہ ماف کڑے لعلکم تشکرون دے دے دا پارا چه تاسو شکر ادا کے و اذ آتینا موسی الکتابا او کم وقت چه ورکم موسی علیہ السلام تا کتاب و تورات والفرقان او جدائی کون کے دا حق و باطل تورات داغی صفت داو چی جدائی بیرا وستا دا حق و باطل یا دا فرقان نا مطلب معجزی وی چی اللہ موسی علیہ السلام تور کری وی لعلکم تهتدون داد دے دا پارا چی تاسو لارمو میں و اذ قال موسی او کم وقت چی اوی موسی علیہ السلام لقومه قوم داغتا یا قوم اے زما قوم انکم ظلمتم یقیننا ظلم کرده تاسو انفسکم پخپلو زانونو بانده باتخاذکم العجل پا وجادنی ولو استاسو دسخی لرام یعنی دسخینام خدای جوڑ کرده و آغا دسروزر و سخی چکم سامیری جوڑ کرده و آغا و تیادی فتوبو الی بارئکم نو تاسو توبه و باسه اغا خپلو پیدا کون کیتا بارئکم نا مطلب دستاسو پیدا کون کی اللہ پاک فقتلو انفسکم نو آغا دادا چه قتل تا اس بار تاسو خپل زانونا قتل که او اجنه خپل زانونا یعنی چا چې د سخی عبادت نه دی کړی مرتد شوی نه دی هغه به توره رالی او هغه خلک د هغې د مرګ اجازت دی هغې د مرګ قابل دی چې هغې د دین نه اوړېدلی دی او مرتد شوي دي ذالکم خیر لکم دا کار غوره دی ستاسو دپاره عند بارئکم په نیز د هغه پیدا کوونکي ستاسو فتاب علیکم نو اغا اللہ پاکم اغا توبہ قبول اکڑاستا سنام انہو هو التواب الرحیم یقیننا اغا اللہ پاکم توبہ قبل ان کے دے اور رحم کا ان کے دے
وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى او کم وقتا چه اوی تاسو اے موسیٰ علیہ السلام لن نؤمن لکا چر منگا یکن نکو پتا باندی حتی تردی پوری نر اللہ چه اوی نمونگا اللہ پاک جہرتن مخام خوخ کارا فأخذتكم الصاعقة نو اونیو تاسو لرای او تندر و انتم تنظرون او تاسو ورت قتل ثم بعثناكم بیا جواندی کڑے مونگ تاسو من بعد موتكم رستو دا مرگ استاسو نام لعلكم تشکرون داد دید پارا چی تاسو احسانو منی دا اللہ پاک وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ أَسُورِ كَلِو مُنْغَا أَسْتَاسُ دَ پَاسَ دَ وَرْيَزِيم وَأَنْزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّام أَوْ رَوْلِي قَلَو مُنْغَا پَتَاسُ بَانْدِ مَنَ وَالسَّلْوَا وَالسَّلْوَا مَنْ مَانَدَ تُرُنْجَبِنْ خُوْكْ سِزُو سَلْوَانَ مَطْلَب مَرَزَان كُلُو مِنْ طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ اللہ پاکوی چه خوری تاسو من طیباتی دا پاکو سی زنونا ما رزقناکم اغا چه درکو میز تاسو تا وما ظلمونا او دی ظلم نو کڑی پا مونگ باندی ولیکن کانو لیکن او دا خلق انفسهم یظلمون چه پخپلو زانونو باندی ظلم کاو و اذ قلنا دخلو او کم وقتا چه منگووی وردن نشه تاسو هذه القریتا دی خارتا فکلو منها نخوری تاسو پا دغ خار کین حیثو شئتم کم دیکی چستاسو خوخی رغدن پریوانا رغدن دیر دیر و دخلو البابا ورداخل شه تاسو دروازیتا سجدن عجزی کونکی سجدہ کونکی وقولو اوائی تاسو حتوتن کلمہ دا بخنی حتوتن مانا دادا ابخی منگا دا سوایا استغفار نو نغفر لکم خطوایا کم اللہوی ابخو منگا تاسو تاسو گناونا وسنزید محسنین او خام خازیات پکو منگا سوابو د خیست عمل کونکو فبدل الذین ظلمون نو بدل که اغی کسانو چه ظلم یکڑیو بدل اکڑا قولا اغوینا غیر الذی ویغستا سیوا دا غینا قیل لهم چویلی شویو دیتا فانزلنا علی الذین نو رولی گمونگا پاغی کسانو باندی ظلمو چه ظلم یکڑیو رجزم سمائی سخت زابو دا طرف دا اسمان بی ما کانو یفسقون دا پدی وجه باندی چه نافرمانی کولا و اذ استسقا او کم وقتا چه اوب اغختلی موسیٰ علیه السلام لقومی دا پار دا قوم خپلا فقل ندرب نو اوی منگا چی او خواب عصوا کل حجر پدی خپل کونٹے باندی دا غگٹا موسیٰ علیہ السلام والا فن فجرت نروانی شوی من حثنتا عشرت عینا دا اغینا دولس جنیم قد علما یقینن معلومو قد علما یقینن پی جند کل اناس مشربهم اری ویڈلی اغاق پل زید اسکلو کلو و شربو اللہ و توی خوری اسکے من رزق اللہ در رزق دالانا ولا تعثو او مگر زیتاسو مکی گیتاسو فی الاردوی پز مکباندی مفسدین فساد کونکی دنیا کے فسادو نمکوے گناو نمکوے وَإِذَ قُلْتُمْ أَوْ كَمْ وَخْتَ چِوِلِوْ تَاسُوْ يَا مُوسَى اے مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامَ لَن نَصْبِرَ چَرِمْ مُنْغَا سَبَرْ نُشُو كُولِمْ مُنْغ نُشُو ٹِنگِ دے سَبَرْ ٹِنگِ دوتم وی
على طعام واحد فغفرك يو قسم باندي فدع لنا نتا دعا غلا زمونگا دا پارا ربك دخبل ربنا يخرج لنا چه اغراو باسی زمونگا دا پارا مما تنبت الارض دا اغسی زنونا چرا توکی دازمکا من بقلها دا سبز دا غینا سبزی وقثائها و بادرنگ دا غیم تاری او بادرنگ دوالا وفومها او گداغیم یا غنم تویفوم وعدسها دال مسور داغیم عدس مسور او دال وبسولها او پیاز داغیم قال موسی علیه السلام ورتویم اتستبدلون الذیم وی آیا غوال تاسو اغشی هو ادنا چه غلان دیده بلذی پا بدل داغی کی هو خیر چه غال دیر خده غورده احبتو لال شه کس شه مصرن دی خارتا فا این لکم نو یقین نستا سود پارشت دی ما سألتم اغسا چه تاسو غاله و ضربت علیهم الذلتو او چلال و زمیداری شروع کرا و دین پر خود نجوڑ بس اللہ پاکوی و چولی شو پا دی باندی زلط ظاہری والمسکنتو او خواری یعنی زلیم خوار شو اوگی شوی رسناک شو و با او بغضب من اللہ او دی اختشو پا غضب دا اللہ پاک ذلك بأنهم كانوا دا پا دی وجبان دی چی دیو یکفرونا چی کفر بکو بی آیات اللہ پا آیاتونو دا اللہ پاک باندی ویقتلون النبیین او وجلی پیغمبرانو بغیر الحق بغیر دس جرمنا ذلك بما عصوو دا پا دی وجبان دی چی دی نافرمانی کولا و کانو یعتدون او دی و چی دا حد نزیاتی کو ان الذین آمنو بیشکاغ کسانو چی مانی راولدی والذین هادو او اغ کسانو چی یهودیان دی و نسوارا او نسوارا دی و سابعین او سابعان بی دین خلکو طولو تداوت تی من آمن بالله چاچی من دولو پا اللہ پاک مانده والیوم الاخر او پر وضو دا آخر بانده وعمل صالحا او عملیو کو پا طریقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم فلهم اجرهم نددی خلق دا پارا سواب دا عمل دا دیده عند ربهم پنیز دا رب دا دی بانده ولا خوف عليهم او نبي اسيرا پدي باندي ولا هم يحزنون او نبادي غم جنشي واذ اخذنا ميثاقكم او كم وقت چ واغستمونگا پخوا داستا سنا ورفعنا او روچت کمونگا فوقكم الطور استاسو د پاسا اغ تور غر الله وي خذوا ما اتيناكم چه اونی وی تاسو اغا کتابو چه در کل ده مونگا تاسو تا یعنی عمل پیوکه بی قوتن پا کوشش سرا پا عمل سرا وذکرو او یاد که ما فیه اغا سوچ پا دی کتاب کی دی لعلکم تتقون دا دی دا پارا چه تاسو بچه دا ورنا ثم تولیتم بیا مخوالو تاسو من بعد ذالک رستو دا دی لوزنا فلولا فضل الله نو کنوی فضل دا اللہ پاک علیکم پتا سباندی ورحمته او رحمت و مربانی داغ لکنتم من الخاسرین نو خام خواه بتا سود حلاک شونا تبا شونا ولقد و یقنن علمتم الذین اعتدوا پی جندلی دی تاسو او پوئے تاسو پا حال داغ چاچ زیادے کڑے وغی منکم ستاسو نافس سبتے پر وزد خالی کے
فقلنا نؤي منغا لهم دي تاكونو شيطاسو قردتن شادوغان خاسئين زليلان فجعلناها نؤغر ظلمنغا دا واقيا نكالا يوي براتش لما دا هغا چاد پارا بين يديها چه حاضرو پاغا وخكي وما خلفها او اغا چالرا چه رستو دا دينام وموعد وطن او وعظ و نصیت شو للمتقین دا پارا دا پرزگارانو دا متقیانو و اذ قال موسی او کم وقت چوی موسی علیه السلام لقومه اغا خپل قوم تا ان الله بشکا الله پاک یامرکم حکم کی تاسو تا ان تذبحو چ تاسو لالکه بقره یو غوا قالو بنی اسرائیل وی اتتخذنا هزوا آیا کوی تو مونږ سره ټوکی قال موسی علیه السلام ورته فرمایل اعوذ بالله پنای غواړم زه په الله پاک باندې ان اکون من الجاهلین چې شم زه د ناپوهنه قالو ادع لنا ربک اوی دی دعا غواړه زموږ د پاره د خپل رب نه یبین لنا چې بیان کی مونږ ته ما هیا چې څه عمر دې د دې غوا قال موسی علیه السلام ورتوی انه یقول یقینا الله پاک فرمایي انها بقره چې دا یو غوا ده لا فارض ولا بکر چه نا زرد او نا نویزوان دا عوان بین ذالک میان حال دا پا میانز دا دیکی در میانا ففعلو اوکی تاسو ما تو امرون اغا کارا چه حکم که دیشی تاسو تا قالو دعو لنا ربکا دیوی دعاو غارا زمونگ دا پارا دخپل ربنا یبین لنا چه بیان کی مونگ تا ما لونها چه صد رنگ دا دیغوا قال موسی علیه السلام فرمائل انه یقولو چه یقیننا اللہ پاک فرمائی انها بقرتن چه دا یو غوا دا صفرا او زیڑ دا فاقع اللونها تیز دے رنگ دے تسر الناظرین خوشال کئی کتن کو لرام چه سوکو تا گورن خوشالی گی جڑی رخ کولی غوا دا قالو دعو لنا ربکا دیوی دعا غالا زمونگ دا پارا دخ پل ربنا یبین لنا چه بیان کی مونگ تا ما هیا چه صد صفت دا دے غوا یعنی دا جوتی او ارٹی دا او کن دا ان البقر یقینا دا غوا تشابه علینا دا خو گڑا وڑا شوا پا مونگا باندی پو نشو و انا او مونگا انشاء اللهم که اغاری اللہ پاک لمحتدون نخا مخا رسیدون کی اخ پل مقصد تا لمحتدون تا کار بکو مقصد تا برسو قال موسی علیہ السلام ورتوی انه یقول یقینا اللہ پاک فرمائی انها بقرۃ دا یو غوا دا لا ذلول جن د جوتی غاڑوتی جوتی ندا تثیر الارض چ اڑیز مکا ولا تسقی الحرف او ارٹیم ندا کنا ندا ارٹی چوب کی فصل ولا تسقی الحرف نی دیو بکڑ فصل یعنی رٹی غوانا دا مسلمتن روغ موٹا دا لا شیط فیها نشتا اس داغ پاغی کی سنقصان پاکی نشتا قالو الان دی خلقوی چه وسم جئتا بالحق رو دیڑا پورا بیان وس خبر پورا شوا فذبحوها نو علا لیکڑا دا غوام دا دی بیان نپس وما کادو او نو نیز دیدی
یفعلون چه دا کار کړی وې، یعنی د بیان نه مخکې چې پوره بیان و تعالی نو راغلی نه داسې معلومېده چې دا کار کوي نه. و اذ قتلتم نفسا، او کم وخت چې وجه تاسو یو سړی فدارأتم فیها، نو مختلف شوی تاسو داغ په باره کې، والله الله پاک مخرج ښکار کوي ما کنتم تکتمون، اغا چې تاسو پټوئ. سړی مړ کو نو بیا هم په یو بل راړو، نو الله پاک اغا غل ښکار کو. فقلنا اضربوه، نو اوی مونږه چې اوښی تاسو دغه سړی به بعدها پس ایسا د دې غوا سره، یا به بعدها پس ایسا باندې د دې مړی سره، کذالک دغه شان یحیی الله الموتا، ژوندی کوي به الله پاک مړی په قیامت کې. ویریکم، او ښی الله پاک تاسو ته آیاتهی دلیلونه خپل، لعلکم تعقلون، دا د دې دپاره چې د عقل نه کار واخلی تاسو. ثم بیا قصد قلوبکم، سخت شول زړونه ستاسو، من بعد ذلک پس د دینه، فهی کالحجارت، نو دا زړونه پشان د ګټو دی، او اشد قسوه، بلکې زیات دی په سختۍ کې. و ان من الحجارت، او خامخا یقینا بعد د ګټو نه، لما اغدی یتفجرون، چرا بیگی منه الانهار، دا غینا نیرونا، لکه دا مونگ دا اولا چرا دا ملکان دا غرون نراغلی دا. و این منها، و یقیننا بازی دا دی گتونا، لما اغدی یشققو چه غوچوی، فیخرجون روزی منه الماء، دا غینا اوبا. و این منها، او یقیننا بازی د دې ګټو نه، لما هغه دی یهبتو چرار غړي، من خشیت الله، د یری د الله پاک نه، و ملهو، او نه دی الله پاک بخافل نا خبره، عما تعملون، داغ کارون نه چې تاسو کوی. افتطمعون، آیا تاسو تملره ان یؤمنو لکم، چې دا خلق با امنی ستاسو خبری. و قد یقیننا کاناشتا دی فریق من هم، یا وڈلا دا دی خلقنا، یسمعونا چیغی اوری، کلام الله، کلام دا اللہ پاک، کتاب دا اللہ پاک. ثم بیا یحرفونهم، بدلولی دا غیغ مانی، او بیا بدلی دا غیغ مانی او مطلبونا، من بعد پس دا غینا ما عقلوهم، چه زان پوش کی دا غیب مطلب باندی، من بعد ما عقلوه، معنی ولا بدلی، او پس دا اغینا چه پوشو دا غیب مطلب باندی، و هم یعلمون، او دی خپویگی چه دا گنا دی، سر دا گنانا یو کار کی نارواو بانی، پو دی چه ناروا دی، و بیم کی پا جامبر سرگ دی. و اذا لقوا الذين آمنوا، او ارکلا چی دی مخامخ شی د مؤمنانو سرا، قالوا نوای آمنا، مونگا ایمان راوڑ دے. و اذا خلا، او ارکلا چی لار شی بعضهم بعض د دینا، الی بعض اغی بعضو تا، قالوا نوای ورتا، دعوت مشران وی، اتحدثونهم، آیا خبر ورکوی تاسو دی مسلمانانو تا، بما فتح اللهم، پا هغا سباندی چی خودلی دی اللہ پاک تاسو تا، علیکم تاسو تا، لیحاجوکم، دا د دې د پارا چې دی به دلیل اونیوی په تاسو باندې، به په غی سرا، عند ربکم، پنیز در اف تاسو، افلا تعقلون، آیا تاسو دا کل نکار ناله. دې کتابیانو بخپلو کشرانو توی مسلمانانو تسمخه گوره، کنی دا اللہ په دربار کې به تاسو پڑکی، چې دی تا خپتا و دی خبرو، نوی مسلمانانو تسخه ما، اولا یعلمون، آیا دین پویگی، ان اللہ چ بے شکا اللہ پاک، یعلم پوادے ما یسرون، پاغس باندے چ دیے پٹ کئی، و ما یعلنون، او پاغس باندے چ دیے اخکار کئی.
ومنهم أميون أو بعض الذين أميان دي أميان أو ناپوا لا يعلمون الكتاب چنپوئيگي پا كتاب بانده إلا أمانيا مگر أغب دليل أرزوغان دي إلا أمانيا مگر صرف أغا غمان پا سروان دي أماني أرزو توي غمان توي وإنهم أو نددي إلا يظنون مگر أتكال كي أتكاليان دي پا تكار كي توكاليان فويل للذين نو تبعي دا پارا دا غكسانو يكتبون الكتاب چه أغي لكي كتاب بأيديهم پا غخبلو لا سنو بانده ثم بيا يقولون واي خلقو تا هذا چه دا كتاب من عند الله دار طرفا دا الله پاک نده ليشترو دا دي دا پارا چه واخلي بهي پا غي سرا ثمنا قليلا قيمت لگ دا دنیا معمولي فويل لهم تبعي دا دي دا پارا مما كتبت ايديهم دا وجه دا اغينا چه لكي لا سنا دا دي وويل لهم او تبعي دا دي دا پارا مما يكسبون دا دي وجنا چه دا کمال دي گتي دا مردارو وقالوا اوائي لن تمسنا النارو چه چره بوما انرسي منغ تورو الا مگر اياما معدودا يو سور وزش مارل شوي لگي قلت و توايا اتخذتم آيا اغست دا تاسو عند الله دا الله پاک دا طرفنا عهدا سوادا چگن جنتيان يه بخلي يه فلن يخلف الله نو چره وما خلاف نكي الله پاک عهده دا غخبل وادينا ام تقولون بلکه جوڑوی تاسو علی اللہ پا اللہ پاک باندی ما لا تعلمون اگا خبری چه تاسو پاگی باندی پوئی گینا بلا من کسبا دا سے ندا بلکه چاچه اوکو سیئتن شرکو دا سیئتن مطلب دے گنا مطلب دل تغٹ گنا شرک دے و احاطوت بهی اورا گیر کی دلرا تا سڑے خطوی اتو ہو گناہ ددو یعنی تر مرگ پوری دا شرکو کو گناہ را گیر کو یعنی تر مرگ پوری دا شرک نوزگار نشو عمل شپکی فولائی کانو نگا کسانا اصحاب النار ور والدی هم فیها خالدون دیبا پا دا غور کے ہمیشی والذین آمنو اواغا کسانا چی مان را ولده و عمل الصالحات او عمل اکرده پا طریقه دا پیغمبر علیه السلام اولائی کانو دک کسان اصحاب الجنه جنت والدی هم فیها خالدون دیبا پاغا جنت کی همیشی نو بس دا تقریبا نو نیم سپارا برابر شوا